هر هغه سیسټم چې هغه کمپیوټري نه وي هلته خلک په کتابچو یا په هغه روزنامچو کې خپل معلومات سټور کوي. خو هغه چې کوم کمپیوټر ته بیا کله خبره راغله نو مخکینی یا ټریډیشنل چې کوم وو یا سمپل فایل پروسیسینګ سیسټم چې وو هغه په کمپیوټر کې یوازې یو فایل به سټور کېده یا صرف معلومات به کمپیوټر کې سټور کول. نو که کمپیوټر کې یو څه ټایپ کړو دا موږ سره ډیټابیس نشي کېدلی. کمپیوټر کې خو یو څه سټور کړو ځکه ډیټابیس په تعریف کې موږ ویلي چې لاجیکلی ریلیټډ ډیټا به وي، ارګنایزډ کې به وي، دا ډیټا به زموږ منظمه وي. په مخکې وختونو کې یو اداره به چې هغوی به خپل فایلونه په ټایپ یا په ډیسک کې سټور کول، خو یو فایل به له بل فایل سره کوم راکړه ورکړه، کوم اړیکه، کوم ریلیشنشپ به یې نه لره. نو موږ وایو چې کله ډیټا په کمپیوټر کې سټور هم شي، هر فایل سیپریټ وي، یو بل سره اړیکه ونه لري. کمپیوټر کې د لیکلي صرف ټایپینګ دی کړی دی لیکن د یو ډیټابیس نه دی. صحیح ده؟ نو دا مخکینی حالت و. په اوس وخت کې کله هم موږ ډیټابیس جوړوو موږ غواړو چې څومره فایلونه هم وي هغه فایل یو بل سره د پرایمري کې او فارن کې په واسطه باندې لاجیکلی ریلیټډ وي. که تاسو دغه یو فایل پروسسینګ سیسټم وګورئ، اگزامپل ده، فرض وکړه موږ سره یو سیلز ډپارټمنټ دی چې هغه به یو څه خرڅوي، د خرڅلاو ډپارټمنټ ده. صحیح ده؟ د پیرودونکو ډپارټمنټ ده. په دې کې د اول کوم چې فایل موږ ته ښکاري په دې کې د ادارې خپل نوم ده چې دا ډریم هوم پراپرټي فار رینټ دغه یو څه ټاپ عنوان دی، د هغې اډرس چېرته دی، په کوم ښار کې، کرایه یې څومره ده، پوسټ کوډ یې څه دی، ټایپ یې څه دی، بیا د دې هغه کوم مالک چې دی د هغه په اړه معلومات. صحیح ده؟ یا بل کوم کلاینټ چې دی د هغه بیا جدا جدا معلومات. صحیح ده؟ او که موږ داسې ووایو دا ډیټابیس شکل ته راولو، موږ وایو چې دغه جایداد چې مالک یې دغه کس دی دغه مشتري ته په دومره اماونټ باندې ورکول شو، نو زموږ که دغه معلومات موږ په دې شکل سټور کړو زموږ معلومات یو بل سره وابسته شو. دغه کور چې کرایه دومره پیسې ده په دغه ځای کې واقع دی، مالک یې څښتن دغه کس دی، دغه کس دی چې هغه مشتری ده په دغه نیټه یو سپیسیفیک نیټه ورته ووایي په دومره پیسې په کرایه باندې ورکړه. صحیح ده؟ نو زموږ دغه درې شیونه چې د کور په اړه معلومات وو، د مالک په اړه وو، د مشتري په اړه وو، دا درې واړه څنګه شو؟ لاجیکلی ریلیټډ شو. نو زموږ هغه کنسپټ یا زموږ هدف ترلاسه شو او زموږ دغه فایل چې جدا جدا وو هغې ته موږ د ډیټابیس شکل ورکړو. زموږ دویمه موضوع د دې درس هغه ریکوایرمنټس انالیسیس دی. موږ په اس ډي ال سي یا په سافټویر ډیولپمنټ لایف سایکل کې لومړی خبره دا کوو چې موږ انفارمیشن ګیدرینګ کوو، موږ معلومات راټولو. کله چې معلومات راټول کړو هغې نه وروسته بیا موږ پې څېړنه کوو. دلته موږ مخکې له دې نه ډیټابیس ډیزاین پروسس کې اوورویو موږ سره دوه مهم اکټیویټیز دي، یو ډیټابیس ډیزاین دی او اپلیکیشن ډیزاین دی. زموږ ډیر فوکس په اپلیکیشن په ډیټابیس ډیزاین باندې په دې لومړۍ اونیو کې. بیا هغې نه وروسته چې کوم اپلیکیشن ډیزاین دی څه نه څه درس په دې اړه ووایو، خو دا ډېر کار د سافټویر انجینیرز دی، ډېرې له کوډینګ سره کار دی. نو موږ هغه عمده خبرې به دلته په کلاس کې بحث کوو، خو نور زموږ کوډینګ زموږ کار نه دی. زموږ ډېر فوکس په څه باندې وي؟ په ډیټابیس ډیزاین باندې. د هغې سیکیورټي، د هغې جوړښت څنګه موږ جوړ کړو، څنګه یې نارملایز کړو. صحیح ده؟ هغې کې ستونزې څنګه لرې کړو یا رډي ورته څنګه جوړه کړو، هغه ټول پروسس به زموږ ډېر فوکس په څه باندې وي؟ ډیټابیس ډیزاین باندې وي، بیک اینډ باندې. که تاسو دغه تصویر ته ښه ځیر شئ، دې کې ښي طرف ته چې کوم بر سر کې مینی ورلډ لیکلي دي، صحیح ده؟ موږ ډیټابیس ډیزاین پروسس ګورو. اول دې نه لاندې تاسو ګورئ ریکوایرمنټس کلیکشن اینډ انالیسیس دی. اول ریکوایرمنټس موږ راټولو، ضرورت راټولو، هغه ګیدر کوو، یا ریکوایرمنټس کلیکشن، ریکوایرمنټس ګیدرینګ، ریکوایرمنټس ډیګینګ، هر نوم چې ورکوئ. بیا هغې نه وروسته انالایز کوئ، څېړئ چې په دې کې کومه ستونزه ده هغه موږ څنګه حل کړو. لاندې بیا کنسپچوال ډیزاین دی، ذهن کې یو خاکه ورته جوړو. بیا هغې نه لاندې وګورئ لاجیکل ډیزاین دی، هغه بیا موږ د ډیاګرام شکل تړو، ای آر ډي او ډي اف ډي او دغه ډیاګرامونه ورته جوړو. او لاندې بیا فزیکل ډیزاین دی، عملاً هغې نه ټیبل جوړو. صحیح ده؟ که تاسو په چپ طرف کې وګورئ لومړی موږ سره فنکشنل انالیسیس دی، د ډاټ ډاټ خط نه بره ډي بي ایم اس انډیپنډنټ دی، لاندې ډي بي ایم اس سپیسیفیک دی، بیا موږ ډي بي ایم اس هم معلوموو. او هغې نه وروسته بیا موږ اپلیکیشن پروګرام ډیزاین کوو او ټرانزیکشن امپلیمنټیشن یې هم ګورو. نو موږ سره دغه ټوله یو اوورآل یوه خاکه ده چې یو ډیټابیس څنګه شروع کېږي، له کوم ځای نه موږ سټارټ واخلو تر کوم ځای پورې راولو، څنګه یې موږ ډیزاین کړو.